اکبر بادشاہ کہ پاک رسول اللہ دین سره ټکر وواله مجدد سے فرمای زپ کشف باندې دوزخ تلانو دوزخ خو سیل میکول ہے کہ التا دوزخ باندې کوم فرشتہ ولاړوا اگر ته مې ورته لا چې اکبر بادشاہ خوشکارا کا چا دین سره ټکر وواله و یو صندوق اخلاص کا یو کونچی یو مزک پروت و وی چې دا اکبر بادشاہ د چا په دنیا بادشاہی کوله دین سره چې چا ټکر وواله دي ذلیل او خوار سلاي آقا علیہ الصلوۃ والسلام شان به موږ هر وخت بیان او بے حساب به بیان او رحمان بابا فرمای خدای مگر نه بے شک چې بنده دی نور کل والا صفات دی پرشتیا